دی خبرو باندې ځان پوه کوي. حدیث خلک بیانې کنه قسم دې پدی باندې پویږي دې سم مطلب دې کون پی دنیا کان غریب دنیا کې څه وخت رو لکه ته مسافر دې مطلب څه شوږي سم مخره کروندم مکوا تعمیرم مکوا هیڅ شی مکوا د هر څه پرېدا بس ملنګ ګرځا نو ټول دنیا کې ملنګان شنو بیا بس کې غنم به ختم شي جوار به ختم شي اوربشی به ختم شي پانی به خپل ځناور یې خپل ځناور د پاره الله تعالی د قانون نه لګل دي او که فرض کړه ځناور قانون نه نو څنګه عبدالرحمن ابن عوف رضی الله تعالی عنہ چې کله هجرت وکړو او نبی علیہ السلام دا غره ولی قائم مکړه نو صحابي ورته وایي چې روره راشه دا کور دی نیم نیم ستا او نیم زما او زما تو خزی دی کم یو ستا خوخه ده بس واقعی بانی تا گوتا که ده بس طلاق کم بس عیدت نباز تا یو ما تا پدیش آقا ورطو یز دینه نیم را قلیش پردی خزی بچا تا دی زمانی لکه بدی زمانی که چی دا شیزو ندی دا دریو دا سلورو بچو مور چکم ده بخل کو طلاقی کل تختی کل وطا یو بانا کل بلا بانا کل بلا بانا کل یو چل کل بل چل بس آقا ره آقا اقبل آقا ون پری دیو سرکشی کی زکه چې خزه خټه لري زیاته چې کوم دین دوکه کیږي ډېر زر دوکه کیږي سلام دوکه کیږي او خزه ډېر زر دوکه کیږي نو دا ټول دوکه کوي بل له جوړي نا ورته ورته چې نا حال شریعت ال دی اجازه تور کړو ولیکن سره دین هغه ورته دا ویل چې ولې زتا سیمه ولما ته بازار وخه بازار نا ورته دې بغټ بازار دې يهودو یو بازار دې بنو قینقاع چې بازار سوق بنو قینقاع ورته وي د بنو قینقاع یو بازار دی ول سید آلت لاړو او چې کله لاړ نو بس یو سړي سره خبر وکړه پنیر واغستو سور سدي سینو چې دومره مال او دولت ور سره پنیر واغستو بیا بازی خلف تجارت پیږي بیا خرج کو تاکي ګټه وکړه بیا بل بل رو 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 بس است بس پیسې اوس پیدا شوې را خزانه وادو کو بیا دا زعفرانو رنگ چې کوم دی په دې وجود باندې ښکارې دو نا خلک چې دا شوزونه په ورولې دا خیر دی دا خو دا بیا هم چې په ورولې په ګیره کې چې ګیره یې پلاک کوي کنه وای تندې په نو خیر خلک ته پته لري چې راکړې شي واده کړل دي ها خو لکه دا نور پشپشي چې کومه دا خوشې کار دی چې دا ګړزه جوړ کړی او دا یو قربې جوړ کړی وي سو سو په قابو کې کول نه شي نو په هغه باندې زعفران چې کومه دی نا غا تارونه په دې ګیره کې مبارکه کین خدای نبی علیه السلام ته ویل چې ما خلک واده دي کړه دی کا اول واده می کړل زه سره غوسه ولاو مہر به پیدا کولا سمره مہر ول بس د یو کجوري د جړې په برابر سونه چې کومه ده نوات من زهر دامل په مہر جوړ کړ ول خان بیا استاد سره سره سپی سي دغه په وکه خو ګړ بيزا او سه له ګړ چې کومه ده نه په درهم یا په نیم درهم خو شامل اوی دو نو بیا تا ولیمه نه کړی نو تاسو پیسې شته چې ته مہر پیدا کولې شې نو پیسې در سره شته نو ولیمه وکړه اولیم ولو به شاتین ولیمه وکړه اگر که یو بیزا لاله یو سیر له لاله کې ویل خجی یعنی نو که پرس که دا شې زونه نه ویل به باغ نه کولې د دې په نورو نه کولې یو عثمان بیا فان نه کولې د دې دا مطلب چرتم نه دی خو کون په دنیا کې انک غریب نو عابر سبیل دنیا عارضی وګڼه عارضی او دا عارضی زندگی د پاره چې انسان څومره کوشش کوي څومره محنت کوي نو هغه محنت وکړه اسی نه چې بدی عارضی زندگی باندې ستانه خپل مقصد چې هغه هیر شي او دا عارضی زندگی چې تا په دې دنیا کې تیرې نو دا په پاک قانون باندې تیرې چې کوم قانون د ابدي زندگی د کامیابی لپاره مقرر کړی دی نو په دې وجه باندې کته وی چې هغه دا خو چې سړی بیکاره وي بے روزګار وي ژوند گزاري او جکله په کار شو روزګار شي بلماز شي یا پرس کا دې بادشاہ نه جو دې خی کو جکله بادشاہ شي او دا ټیک خبره ده چې نبی علیہ السلام پر چې ډیر عبادت ډیر عبادت پرایز واجبات او سنت مؤکد نه پر خودل مستحبات ډیر ډیر عبادت دې نه داخل سره کول شي چې اغتنم خمسن قبل خمسن چې پینځه خبره مخکې دې پیزو نه غنیمت وکړنه چې باقي بتا ته ډیر مو قوی د ډیر عبادت کول به د ډیر مو کوي دا مطلب چرته نه دی چرته مالدار شي انسان به الله هیر شي دا مطلب نه دی خو یې په کوم دا مواقع دا سري چې بدی کې ډیر عبادت کیږي ډیر مستحبات بو کې ډیر نوافل بو کې ډیر ذکرونه بو کې ډیر تلاوتونه بو کې ډیر بکی
نو هغه دا د زګونه دي د مر نه مخکې ژوند او صحت او ځواني او عمر او تا فراغت دی کې بتاته چې ډېر مواقع او چې کله ته مشغول شي او کله مالدار شي او کله بیمار شي نو بیا به ستا نه الله چې کوم دی ډېر یادول به درنه پاتې شي او د هغې نمونه شته دی. نمونه داره چې کله د ماښام یو دو رکعتو باره کې د صحابو کې د یو صحابي نه تپوس شو نو هغه کس ورته وایي چې ته ولې نه کوې؟ هغه ورته وایي من شغل وای دا د وجې مشغولتیا نه وایي. اوس مشغول شو کارونه ډېر شو کارونه زیات شو جو اوس پاتې شو مخکې کارونه نه وو نو ډېر کارونه هم کول عبادت هم کول. نو خبر هم د دې مطلب دا نه چې فرایض او واجبات سنت مؤقت دا به کې خو لیکن په دې ټیمونو کې به تا ته ډېر مستحبات ټیم ملاویږي